بسم الله الرحمن الرحيم. خدا دي نكون مبارك. و هغه پروژه زمونږ د خویندو لپاره د دوی د ژوند په خوالي کې او د دوی د اقتصاد په پیاوړتیا کې د دوی د تعلیم په برخه کې د تحصیل په برخه کې د دوی په ډیر ښه کیفیت دی. خو لیکن بیا هم د کچېرې موږ وګورو داسې موږ په اوسنی حالت کې د لشکرګاه په ښار کې کم د افغانستان ټول خلک نارینه ځپل شوي دي. خو د دې جګړو ډیره ترخه او درنده څپړه زمونږ خویندو په مخ خوړلې ده او زمونږ په اجتماع کې ترخو شرایطو او تاوتریخوالي او خشونت